قدرمن دوستانو تاسو به د دې شاهدانو شپ دی ورستوي کې د افغانستان کوم بانک نوټونه چې دی هغه زړه شوی دی او خلک لستونزو مشکلات سره مخ دي. بانکونه هم کله چې مثال مامورین ما شخلی بانکونه هم ورته زړه بانک نوټونه ورکوي، هماغه ده چې خلک بیا په جنجال کې واقعیږي. مثال چاته د زر افغانیو نوټ خراب ورکړي، که بیرته بانک ته وروړي، بانک یې هم درسه اخلي او خلک یې هم اخلي. مثال یو مامور ماش تقریبا شپږ زره اووه زره افغانۍ دی، په هغې کې زر افغانۍ ورته نوټ زوړ وي یا خراب وي نو یې اخلي، نو په جنجال ورسره خلک پیسله گرفتار دی. و مثلا دا دویم په بازارونو کې هم دکانداران هم ځینې وخت دغه نوټونه ناخلي او له ستونزو مشکلاتو سره یې خلک په همدې باندې اوس اخته دي. خو د دې د حل لپاره باید څه وشي؟ بانک نوټونه څه وخت نیوي کیږي او کوم بانک نوټونه چې اوس دي دا ټولیږي که نه، نوي بانک نوټونه چاپیږي که نه؟ په همدې تړاو زموږ سره په خپرونه کې د افغانستان د صرافانو د ټولنې مشر ښاغلی حاجي عبدالرحمن زیرک میلمه دی چې ښه راغلاست ورته. زیرک صاحب ستړی مش، سهار مو بخیر. بله زیرک صاحب زما غږ اوري؟ ښه، فکر کوم زیرک صاحب په د سکایپ له لارې زموږ سره پر لیکه کې وه، څه ستونزه شته ده په سکایپ کې. په هر صورت نو دوستانو، لکه څنګه چې ما مخکې وویل، بانک نوټونه زړه شوي دي. مخکې خو داسې و تقریبا یو کال مخکې دغه د شلو افغانیو لسو تر پنځوسو او سلو دغه بانک نوټونه ډېر زاړه وو چې خلکو شکایتونه وکړل. فکر کوم بیا د افغانستان بانک یو څه نوي بانک نوټونه بیرته بازار ته وړاندې کړل چې هغه ستونزه تر یو څه حل شوې ده. یعنی شلګون، لسګون، پنځوسه او سلګون یو څه په اصطلاح نوي دي، دومره زاړه پکې نه تر سترګو کېږي. خو اوس مهال چې ډېر زاړه تر سترګو کېږي، هغه د پنځو سوو په نوټ کې دی او د زر افغانیو په نوټ کې، چې دغه دوه نوټونو کې زړې بیخي ډېرې پیدا شوي دي او خلک له ډېرو ستونزو او مشکلاتو سره مخ دي. زیرک صاحب فکر کوم بیا زموږ سره پر لیکه کې دی. سلامونه زیرک صاحب، سړی مشه. تشکر. زه هم سلامونه تاسو، ستاسو تخنیکي همکارانو، ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې دولسمه روژه د ټولو بختوره وي، خوشحاله وي او آرام اوسي. ډېره مننه کوم زیرک صاحب. مخکې ما یادونه وکړه چې د افغانستان د بانک نوټونو د زړښت ستونزه ده، ځکه په بازار کې هم خلک له ستونزو سره مخ دي او هیوادوال هم یو شمېر هیوادوال دي چې ډېرې نوې پیسې غواړي. که لږ نوټ هم خراب وي نو بیا د یو چا سره جنجال کوي، زه دنه اخلمه. ډېره ستونزې پېښې کړي دي د دغې بانک نوټونو د زړښت یا د نوي کولو په تړاو. ستاسو نظر اخلم، دا پروسه څنګه ده؟ دا بانک نوټونه بېرته ټولیږي، نوي کېږي که څنګه؟ زما عرض کوم داسې چې رښتیا هم په وروستیو ورځو کې افغاني بانک نوټونه په پریمانه اندازه رښتیا هم زاړه په بازارونو کې شته. اگر چې د اسلامي امارت پر اتاک سره یو دوه ځله د افغانستان بانک زاړه بانک نوټونه د مارکیټو څخه ټول کړله، مندرس په نامه باندې یو وارې تقریبا تر یو میلیارد اضافه افغانۍ وسوځلې او بله پله زما په ګمان باندې تر اته سوه میلیونه زیاتې وې. خو اوس هم په بازار کې زاړه بانک نوټونه شته. دا یو غټ پرابلم دی، غټ مشکل دی. نو موږ د افغانستان بانک سره څو ځله په تماس کې شوي یو او دا خواهش مو ځینې کړی دی چې دغې ستونزې ته د حل لاره وسنجوي. د دغې ستونزې د حل کلي د افغانستان بانک په لاس کې ده. دوی کولی شي چې مارکیټونو ته زړې افغاني ټولې کړي او که نوې افغاني ولري وړاندې کړي. بله، کوم بانک نوټونه ډېر زاړه دي چې بازار کې اوس خلک له ستونزو ورسره مخ دي ښاغلی زیرک؟ د لسګون او شلګون څخه شروع تر زرګونه پورې ټوله زاړه شوي دي. په تېر جمهوریت په نظام کې، په جمهوریت کې په وروستیو وختونو کې د افغانستان بانک کمپنۍ سره قرارداد کړی و زما د معلوماتو پر اساس باندې، او د لسګونه څخه شروع تر زرګونه پورې د نوو افغانیو د چاپ فرمایش ورکړی و. او زما معلومات دومره و چې بیا دوی د دغه پیسو هغه حق البیه قیمت یې، چې البته د یو قیمت په اساس باندې چونده چاپیږي، ورته نیمې پیسې هم هغه کمپنۍ ته ورکړې وې. بیا هغه کمپنۍ د لسګون څخه شروع تر سلګونه پورې، یعنی لسګون، شلګون، پنځوسګون او سلګون د افغانیو افغانستان ته راواستول چې هغه نوټونه اوس په مارکیټونو کې شته. یو اندازه نوې پیسې پیدا شوي دي خو زرګون او پنځه دي نه رالېږلې. نو زموږ اوس هم غوښتنه ده د افغانستان بانک څخه چې دغه ستونزه حل کړي، ځکه د ورځې او د وخت په تېرېدو سره افغاني نورې هم مخ پر زړېدو دي. یو خو د اوله ذاته څخه د افغانیو د چاپ کیفیت
ډیر قوی نه و، یعنی لکه د نور دنیا د بانک نوټونو دا په دې ډول باندې قوي چاپ شوي نه دي، دا د کیفیت له مخې هم یو څه ضعیف دي او بل زیات وخت هم پر دې باندې پرتیر سو. او د بل طرفه څخه سایز د سټوډیو د لارې څخه زما غوښته د ټولو هموطنانو څخه هم دا ده چې د افغاني بانک نوټونو په ساتلو کې ډیره توجه وکړي، ځکه زموږ هموطنان یوازې خارجي کرنسي چې په جیب کې وي که کالدار وي ولو که یا ډالر وي یا بل شی وي هغوی ډیر ښه ساتي، اما خپل بانک نوټونو ته سمه توجه نه کوي. نو د دوی څخه هم زما خواهش دا دی چې د افغاني بانک نوټونو په ښه ساتلو کې توجه ولري. ډیره مننه کوم. دې موضوع زه راتللم او پوښتنه بیا ستاسو نه کوم او نظر مو پرې اخلم. راځم دې ته مثال، تاسو یادونه وکړه چې کومې کمپنۍ سره تیر حکومت قرارداد کړی و، تاسو بیا د افغانستان بانک سره مثال په دې تړاو اړیکه نیولې یا خبرې مو کړي دي ورسره یا معلومات ترلاسه شوي دي که نه، چې دغه پروسه به بیا ادامه وکړي که نه، هغه پیسې به بیرته موږ ته چاپ کړي که نه، مثال په دې اړه د افغانستان بانک اقدام کړی و؟ از موږ دغه خبره تقریبا د میاشت دوه میاشت مخکې خبره ده چې په هغه وختو کې موږ ورسره مطرح کړی وه، په هغه وختو کې دوی وویل چې د فعلن دپاره خو ډېر ضرورت نشته او موږ سره ول افغاني بانک نوټونه او پیسې شته، نو که ضرورت شي بیا به موږ خپل تصمیم پر ونیسو. اما اوس ستونزه چون زیاته شوې ده او د بل طرفه د روژې میاشت موږ هم د دوی سره مجلس په دې برخه کې نه دي کړی، ولې که په دې نږدې ورځو کې موږ مجلس سره لرو انشاءالله د افغانستان بانک سره او هلته به موږ د ستونزو ورته وړاندې کړو. بله، تاسو مخکې یادونه وکړه د افغانیو د بانک نوټونو د ساتنې، تر کومه حده پورې موږ په افغانستان کې ګورو مثال ډیری وخت افغانۍ چې دي دا د موږ او تاسو خپله مثال د نه پوهاوي له امله یو څه خرابیږي. مثال په ټوله کې که موږ وګورو په افغانستان کې مېرمنې چې دي افغانۍ په موټي کې نیسي، د موټي له نیولو سره هغه مثال لاس هم خوله کوي، هغه هم کوي کلکې نیولې وي پس لاس د نه ونه تښتي او یو مشخص هغه نه ورته لري سیستم چې په هغې کې سره کېږي. دویمه مثال مشتریان دي، لاسونه یې په موبلاینو په ډورو باندې تور وي او افغانۍ اخلي په جیب کې اچوي، هغه افغانۍ هم ککړیږي او خرابیږي. د دې تر څنګ چې ډېره مثال افغانۍ خرابوي، هغه زموږ ترکاري پروشان دي چې دوی لاسونه هم لامدوي او د اوبو سره سرکار دی، هغه په لامده لاس باندې روپۍ اخلي جیب ته اچوي، هغه بیرته راوباسي نور ته ورکوي، هماغه ده چې د دوی د زړښت ډېره منځته راځي. زه پوښتنه هم دغه کوم چې تر دې دمه پورې عامه پوهاوی څومره خلکو ته ورکول شوی؟ مثال په دې تړاو باندې تاسو کوم داسې پروګرام لرئ که نه چې خلکو ته عامه پوهاوی ورکړي؟ اصلا خو وظیفه دلته د افغانستان بانک ته، بیا هم تاسو په دې تړاو باندې څه کړي دي او که نه؟ بلې رښتیا، تاسو و ډېرو مهمو او ضروري نکاتو ته اړینو نکاتو ته متوجه وکړل، د خلکو توجه مو راواړول او خو ښځېنه ټوله نارینه هم د افغاني بانک نوټونو په ساتلو کې ډېره کمه توجه په کل کې دا مشکل لرو. او افغاني بانک نوټونه افغاني زموږ ملي هویت دی، د دې د ساتلو وظیفه ده، زموږ دنده ده. اوس که تاسو ګورئ زموږ د متنانو سره کس کم سلګون د ډالر ورسره وي، هغه په جیبي بسته کې سم منظم اچولی و، ډېر په منظم شکل، حتی کتیې هم نه چې قطې کې، ولې افغاني بانک نوټونه همدغسې په لانده لاس، د مبلینو په لاس، په تور لاس، په خیرن لاس، د خرګر په لاس، د سیاسرو په لاس کې ډېره بې توجهي ورته کېږي. نو دغه وظیفه اصلا د عامه پوهاوي وظیفه په جمهوریت په وختو کې د افغانستان بانک یو ځل و دوه ځل په دې باره کې سیمینارونه دایر کړله او د افغانستان د ملي تلویزیون د لارې او د نورو رسنیو د لارو څخه اشاره ورته وسوله، د موضوع توضیح وسوله، ولې متاسفانه په وروستیو ورځو کې و دې ته هیڅ توجه نه ده سوی. دا تاسو ښه موضوع یاد کړله، دغه موضوع به موږ د افغانستان بانک سره یاد کړو او دوی به متوجه کړو چې د جمعي رسنیو د لارې څخه د افغانۍ د ساتلو موضوع چې څومره ډېره ضروري ده و خلکو ته یا تشریح کې توضیح کې او په دغه باره کې باید دوی تبلیغات ورته وکړي. بله ښاغلی ځیرک، د افغانیو د ښه کیفیت په اړه مثال کله چې مثال افغانستان بانک افغانۍ چاپوي چې په ښه کیفیت چاپ کوي، په دې باندې ډېر مصرف راځي، لګښت ډېر پرې راځي که نه؟ په دې کې هم د تیر په څېر لکه په تېر حکومت کې چې په ځینو چارو کې فساد و، په دې کې هم فساد و؟ ستاسو نظر اخلم، البته دا زما نظر دی، ستاسو نه اخلم. بله، و د کیفیت موضوع کې مصارف څه زیات راځي خامخا، ولې نظر که دا تفاوت یې وسنجو، مقایسه یې کړو د دې سره چې موږ په یوه کال کې څو میلیارده افغانۍ موندرس کېږي، زړیږي، دا سوځو، تر هغه دا ښه دی چې په اول سر کې کیفیت ته توجه وسي او دغونه تفاوت به هم ونه لري لکه مصرف چې پر دغه سوځلو پیسو باندې راځي. د دنیا کې ډېرې ښې
د نور مملکتونو کرنسیانې د کیفیت د لحاظ ډیر قوی وي، نو زموږ د اهم باید د کیفیت موضوع ته توجه وسي. که اوس شو کړی د فساد موضوع ورکه سوې ده، په دا ځل کې کچاپیږي باید د کیفیت د لحاظ ډیر قوی وي. اما ستاسو خبر چې تاسو اشاره ورته وکړه، بلې، هو د لوټ کیفیت ته مصرف نظر و هغه ته چې کاغذ یې ضعیف وي مصرف لږ څه زیات پرځي. خوب بیا هم تکراراً وایم، په مقایسه د دغه چې دومره بیرته موږ زړې پیسې سوځوو مصرف کیږي مندرس کیږي راته وګونو مصرف نه پرځي. بله، په نور نړۍ کې کوم وګوره ښاغلی ځیرک، د افغانۍ بخنه غواړم، د کرنسۍ د بنگلوټونه چې دي مثال ډیر بلاس پلاس کیږي نه کنه، په مثال غټو مارکیټونو ته یا په کاروبار زیاتره وخت په ډیبیټ کارتونو یا په ځینو نور ترسره کیږي. په افغانستان کې دغه چاره یو څه نه ترګو کیږي. تاسو مثال وړاندیز د افغانستان بانک په ټوله کې افغانستان کې څه دی چې مثال د افغانۍ باید ډیر لاس په لاس نشي، ډیری موږ تاسو باید په د نورو نړۍ غوندې هغه کاروبار ترسره کړو. داسې جناب چې په نورو نړۍ کې هلته دا د ایم ټي این کارتونه د بانکونه ډیر فعال دي، څنګه یې ډیر شته، هغوی یو سیستم لري چې تا هوټل ته ورځي یا د دوکان څخه سودا اخلي، هغه ستا د اکاونټ څخه پیسې اوتومات هغه ته انتقالېږي. دلته متاسفانه زموږ دغه سیستم د بانکي یو څه ضعیفه دی، خو یا په کول کې اصلا نشته. دغه شته یوارې د جمهوریت په وخت کې توجه وسوله چې دغه یو سیستم به پیدا کړو، افغانستان بانک دغه سیستم جوړوو. ولې هغوی هم چون د ولایتونو سره اړیکې مشکله. بله زیرک صاحب، تاسو مغږ اورئ؟ مهرباني وکړئ زیرک صاحب، مهرباني. بله، فکر کوم د زیرک صاحب په اړیکه کې څه ستونزه رامنځته شوه. بنا ان په ډیر توجه د بانک نوټونو کیفیت ته اوسې. ښه، د وروستۍ پوښتنې په توګه اړیکه مې اوس سره خرابه ده. کومې پیسې یا کوم افغان بانک نوټونه د افغانیو د چلښت وړ نه دي ښاغلی زیرک، او کوم چلیږي؟ که لږ معلومات ورکړئ په دې تړاو باندې. هغه چې نیم وي، هغه نوټ چې نیم وي، چې نیمه برخه یې نه وي، او یا هغه نقاط یې نه وي چې هغه زرین خط یې د بین تللی وي، زرین خط شته په مابینځ کې، که تاسو متوجه شوي یاست ورته، چې هغه ته دوی هغه د امنیتي خط ورته وایي، په اصطلاح باندې موږ په عامه اصطلاح کې وایو امنیتي خط، یا هغه سکورټي خط چې ورته وایي، چې هغه یې نه وي او یا نیمه ټوټه یې نه وي، دا قابل د چلیش نه دي. ولې متاسفانه زموږ په وطن کې دا حالت داسې راغلی دی چې زرګون یا پنځه سوه ګون کې یو کونج هم پرې وي، خلک یې وسنه اخلي، په داسې حال کې چې دغسې لوټونه قابل د چلیش دي. ولې د افغانستان بانک پالیسۍ له مخې څخه فقط هغه نوټ چې نیمه وي پر مابین، او یا هغه د سکورټي طرف یې تر اخته پورې د بین کړې وي، هغه باید بانک سره یوسي، هلته د مندرس په نامه باندې شعبه شته، او په هغه ځای کې تبدیلېږي. په هر صورت باندې چون وخت اخیر دی، بیا مې هم خواهش او غوښتنه دا ده، پیام یې دا دی د ټولو همتنانو څخه مې غوښتنه ده چې د افغاني بانک نوټونو په ساتلو کې خاصه توجه وکړي. دا زموږ ملي هویت دی، د دې کرنسۍ ساتل زموږ د ټولو وظیفه او دنده ده. ډېره مننه کوم ښاغلی زیرک، زموږ سره په خبرونو کې ګډون وکړ. تاسو ته په چارو کې بریا وغواړم. ژوندی اوسئ. سلامت، کور ودان، په خیر اوسئ.